سترګې را سرې کړلې نشو څومره برباد شوم پښتنو د کور ورک یمه په شپو چې ما ویل درته زړګو ای زړګی وګوره و قرآن ته دی لږ ما به سمدم ته په بدې اخته کې بیا به مې ورور ته سترګې مړې نیولې بیا به دې لاس ته وي چړې نیولې ای زړګی ستا د وجې پاته یمه کنې ډېر ښه نوم پر دې ښار لرمه تا ځان غلام کې دا ښکلی سړی اوس په ډبرو دی هم ولي سړی بادار دا مې ژوند دی چې هره ورځ ژړېږم زما تل به د خولې خوند دی په ځان باندې پوهېږم چې یوه را په خلاصې نو خاصه به ژړا سي زما زبیلال شاعر ماته در هر چمو ته به ګرانه تا ته دي کمزوري نور و هر چا ته سرزوري الله تنها دی پر چمن شان دی پاتم استا دی ډیر سرګردان دی پاتم استا دی ډیر سرګردان دی دلته د چا مهرباني ده سوا دلته صفا مسلماني ده سوا د خدای د پاره بېلا نه درښول په دغه خلکو کې یاري ده سوا پر دښت مې کښېږدي چې لیوان مې وخوري لا نو ته را جوړوي و ماته نه څوک لرم نه څوک راځي و ماته جنازه او نن درته خپل د زړګي حال وایم قسم په خدای درڅه بېزاره یم بیا پر ماما کوه پوښتنه یاره راځي یم اوس زه په چاودنه یاره پر څنګ چوک لالی تنها ټوله چمن دی دی بالا د سترګو اشارو کې زما زړه لمسه یوسي دا ځوان به څنګه پوکي هر څه لمسه یوسي په نن پسې سبا ستا ورځ موږ خامخا ستا نه درځم ورې هلال زه شاعر زه بې هلال ته هر وخت تل وایه پر هر محفل وایه دا ډېر بدنام هلال ته په هر ځل وایه ستا وراتلو ته هر وخت په تامه نن چې خبر سوم ته وې بېغامه نن چې خبر سوم ته وې بېغامه د وطن هغسې مستي کړلې ده ټوله خلک چوپ دي څه ویلی نه سي ماما دا شام ریګواله تا غواړي زموږ ټام ریګواله تا غواړي لالی تنها پر چمن ښار